بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ماډیول نمبر 3 کې نن به موږ وایو چې creating a virtual machine موږ څنګه جوړو، هغې باندې اپریټنګ سیسټم څنګه انسټالو. صحیح شو. موږ سره فزیکل انوایرمنټ څنګه دی. صحیح شو. دا ما سره هارډویر دی. صحیح ده. څه شی دی؟ ما سره دا هارډویر دی. په دې هارډویر باندې ما سره څه شی انسټال دی؟ XI hypervisor install 6.5. صحیح. XI انسټال دی. اوس راځو مونږ په دې XI باندې څه کوو؟ VM جوړو. چې مونږ VM څنګه کریټ کوو. اول موضوع د مونږ دا څه شی دی؟ creation of virtual machine. صحیح ده. creation of virtual machine بل زمونږ ټاسک دی installation of guest operating system on virtual machine. صحیح شو. installation of guest operating system on virtual machine. مونږ guest operating system څنګه انسټالو په virtual machine باندې؟ نو دلته ما سره څه شی دی؟ فزیکل سویچ دی. داسې مونږ سره انوایرمنټ داسې دی. دا څه شی دی؟ فزیکل سویچ دی. دا فزیکل سویچ دی. دا مونږ کنیکټ یو دې سره. او دلته څه شی دی؟ دلته یو PC ده. دا څه شی دې سره کنیکټ دی. سویچ سره کنیکټ دی. او دا کوم لري؟ vSphere web client. دا شو دې له لارې موږ دا څه کوو؟ اکسس کوو. دا هم درته ویلې ده ما سره IP ده. دلته ما سره څه شی IP ده؟ یوزر نیم څه شی دی؟ یوزر نیم دی روټ. یوزر نیم څه شی دی؟ یوزر نیم ما سره څه شی دی؟ او پاسورډ ما سره دی. پاسورډ دی clinks12@. او IP ما سره څه شی دی؟ 192.168.8.240. صحیح شو. دا ما سره منیجمنت چې کوم IP د منیجمنت چې مونږ کوله کوو د XI. اوس په دې راځو مونږ څه کوو؟ په دې باندې یو VM جوړو. څه شی جوړو؟ VM. creation of virtual machine زموږ موضوع هم د creation of virtual machine. دلته راځو څه کوو؟ VM جوړو. صحیح شو. دا مونږ سره څه شی دی؟ مونږ وایو چې اوس په دې څه وکړو؟ VM جوړ کړو. virtual machine جوړ کړو. نو راځو اول مونږ خپل EXI hypervisor چې کوم دی دا ګوره مونږ سره د IP ده 192.168.8.240.
او ما سره چې کوم فزیکل انوایرمنټ دی په فزیکل انوایرمنټ کې ما 24 GB ریم دی او څو کور سی پی یو ده هغې باندې مونږ انسټال کړی دی د هغې آی پي چې کوم ده 192.168.10.230 آی پي ده صحیح شو نو سیم ورک ایز ا فزیکل انوایرمنټ داسې دی چې مونږ په فزیکل تاسو داسې فرض کړئ لکه مونږ په فزیکل انوایرمنټ کې کار کوو سیم میتھډ دی هر څه سیم دی نو زه رالم زه به څه وکړم براوزر ته به راشم براوزر ته رالم براوزر کې به زه کوم آی پي ورکړم د EXI چې کوم آی پي ده دا به ورکړم 192.168.240 صحیح شو دا زما سره راله نو زه دلته به څه وکړم دلته به روټ یوزر نیم روټ دی پاسورډ څه شی دی clinks12@. صحیح شو دا ما لاګین کوم زه دلته څه وکړم اوس VM څنګه جوړو مونږ ټاسک دا دی کریشن اف ورچوال ماشین دلته به راشئ په ورچوال ماشین باندې به کلیک کې کریټ رجسټر VM اوس ګوره دلته مونږ سره درې اپشنز دي کریټ ا نیو ورچوال ماشین ډپلوی ا ورچوال ماشین فرام ان OEF or OEF files OEF فایل څه شي ته وایي کریټ ا ورچوال ماشین باندې خو اوس کار کوو او دا ډپلوی ا ورچوال ماشین فرام ان OEF or OEF file OEF فایل چې کوم دی دا مونږ سره ریډي میډ وي مخکې نه مخکې دا ورچوال اپلاینس دا مخکې نه مخکې جوړ شوي تیار مونږ هغه به هم کوو انشاءالله نو راځو زمونږ ټاسک دا ده چې کریټ ا نیو ورچوال ماشین نو دا ما نیکسټ کو څه شو دا کمپیټیبلیټي اول مونږ سره څه شی دی ورچوال ماشین ته نیم ورکړه زه وایم چې VM01 څه شو ورچوال ماشین ته تاسو هر نیم ورکولی شئ ډیپینډ آن یو نو دا مونږ سره کمپیټیبلیټي ښیي دا مونږ تشریح کړې ده صحیح شو بل مونږ ګیسټ اپریټینګ سیسټم ګیسټ اپریټینګ سیسټم مونږ سره کوم یو دی لینکس دی میک دی ادر دی وینډوز دی مونږ چې وینډوز دی صحیح شو فرض کړه وینډوز نو دې باندې زه څه کوم دې باندې اوس وینډوز کې کوم یو دی ګوره زه ورته وایم چې صحیح شو تاسو دلته کتلی شئ وینډوز 7 فرض کړه ما وینډوز 7 نه وینډوز 7 32 بټس دا ما نیکسټ کو څه شی کو نیکسټ کو بل دلته موږ سره یو ډیټا سټور دی یو لوکل چې کوم ورته وایي ډیټا سټور ته موږ دا موږ سره یو فایل صرف یو هارډ ډیسک اټیچ دی نو موږ سره ډیټا سټور هم ویل کېږي څه شو دا ما څه کو دا ما نیکسټ کو دلته موږ سره څه وایي ګورم The disk size specify a greater than the amount available in the data store. نو دلته به موږ څه وکړو دلته به تاسو راشئ دا 10 هغه به انتخاب کړئ 10 پروویژن چې انتخاب کړئ ګوره 10 پروویژن ما مخکې هم دا تشریح کړی و چې تاسو 10 پروویژن انتخاب کړئ 10 پروویژن کې دا مطلب دی چې موږ سره چې څومره ضرورت ته ډیټا کېښودل شي هماغه ځای د موږ سره هغه سپیس الوکیټ کړي اکوپای کړي صحیح شو دې نه دی زیات نه او دلته تاسو سی پی یو کې بیا فردر اووم نمبر ماډیول کې مونږ وایو 2 کور سی پی یو ده نو دا ما سره ګوره یو کور به دا رقم میکزیمم تاسو 2 انتخابولی شئ 2 نه زیات نشئ کولی نو دا ما سره ریم د میموري څومره تاسو انتخابوئ صحیح شو دا ګوره مونږ سره میموري ده او هارډ ډیسک سایز چې کوم دی 24 GB صحیح شو تاسو انتخابولی شئ بل مونږ سره څه شی دی SCSI کنټرولر دی دی باندې به بیا انشاءالله بحث کوو دا موږ سره وروسته ماډیول کې را روان نیټورک اډاپټر دا مو تاسو ویلی و نیټورک اډاپټر موږ سره دی ګوره دلته تاسو کلیک کړئ دلته لاندې موږ سره ګوره ایترنیټ 1000 دی ایترنیټ ای دی دا VMX نت 3 VMX نت 3 چې زه به انتخاب کوم په دې VMX 3 به ما سره هله کار وکړي چې کله ما VMware tools انسټال کړي نو دا به ما سره څه شی کېږي نیټورک به بیا اډاپټر به موږ سره څه شی کوي فنکشنل اوسېږي بل موږ سره څه شی دی نو دا ما څه وکړه بل زه اوس راځم چې دې ته څنګه دغه بس دا به تاسو نیکسټ دا یو VM تاسو جوړ کړو صحیح شو دا هغه سپیسیفیکیشن ښیي فینش کړه دلته به اوس راشي چې ما VM په څنګه طریقه باندې جوړ کړو VM دا دی کریټ شو نو دې ته به اوس څه کړو ISO اټیچ کړو تاسو به دلته راشئ ایډیټ سیټینګ ته به کلیک کړئ ایډیټ سیټینګ باندې چې کله کلیک کو تاسو ISO څنګه اټیچ کوئ
نو دلته به خاص ډیوایس دغه چې ما کوم ډیوایس ویم دا فزیکل هارډویر چې کوم سی ډي رام یا ډي وي ډي نو ما سره هغه څه کې کنه کې د هغه له لارې هم کولی شم چې دې ته وکړم خو ما سره ډیټا سټور ما سره هغه چې کوم ډایرکټلی کې سټور دی ما سره هغه ایسو ایمیجز فایل دلته سټوري به راشم دلته به وګورم ګوره دلته ما سره نشته تاسو به کریټ ډایرکټلی باندې کلیک کړئ دلته به ورته ولیکئ چې ایسو څه شی ایسو ایمیج به موږ سره څه شی دی دا کریټ ډایرکټلی کوي او دلته به څه وکړئ دا به اپلوډ کړئ وینډوز 7 به زه څه وکړم اپلوډ کړم او دلته به ما سره آل سافټویر کې وینډوز اپریټینګ سیسټم دا ما سره څه شی دا به زه اپلوډینګ روان شي دا ویډیو به تر څو زه پاس کړم چې دا ما سره اپلوډینګ کمپلیټ شي صحیح شو دلته رالم زه ایسو ما څه کړه اپلوډ کړه وینډوز 7 دا به انتخاب کړئ تاسو سلیکټ به کړئ او دا به څه کړئ کنیکټ به کړئ دا به سیو کړئ صحیح شو نو دلته به راشئ دا به وي ام څه کړئ آن به کړئ فار آن دا به موږ سره څه شي انسټالیشن به دغه شي ان پروګرس کې شي نو دا موږ سره تاسو ګیسټ اپریټینګ سیسټم څنګه انسټالوئ وي ام کې صحیح شو دا وي ام موږ سره آن کېږي او ځکه چې دغه دی ګوره configure complete successfully تاسو دا کتلی هم شئ صحیح ده تاسو بیا به دې څه کوئ دې کنسول به اخلئ کنسول ګوره کنسول باندې زه کلیک کوم اوپن براوزر کنسول دا موږ د ایمرجنسي کیس دپاره یوز کوو صحیح شو تاسو په براوزر کنسول هم اخیستلی شئ ګوره دا ګوره موږ سره سیټ اپ از سټارټینګ روان دی صحیح شو تاسو داسې هم کولی شئ پوه شئ تاسو داسې هم کولی شئ خو بیسټ ښه طریقه دا تاسو په کنسول باندې کلیک کړئ ډاونلوډ وي ام آر سی ټولز دا ویم ویر ریموټ کنسول دا به تاسو څه کوئ دا به ډاونلوډ کړئ خپل پیسیانو کې هغې نه به وروسته دا به څه کوئ لنچ ریموټ کنسول باندې به کلیک کړئ تاسو سره به څه شی شي دا به ګورم ما سره څه شی دی دا به بیا واخلئ صحیح ده نو دا ریموټ کنسول به تاسو بیا څنګه اخلئ دی نو اوس رالو دې ته څه کوو سمپل دا وینډوز څنګه چې تاسو وینډوز کوئ همدغسې انسټالیشن دی نو پکې داسې خاص کیمسټري نشته نو دا به موږ سره انسټالیشن کنټینیو شي صحیح ده نو موږ اپریټینګ سیسټم څنګه اپریټینګ سیسټم ګیسټ اپریټینګ سیسټم څنګه انسټالو په وي ام باندې دا طریقه وه صحیح ده بیا به دې ته آی پي څنګه سینډ کوو تاسو ته به دا بهتره ریکمنډډ ده چې وي ام ایکس نت چې کوم تاسو ترې انتخابوئ هغې کې به تاسو څه کوئ د وي ام ویر ټول دا به څه کوئ دا به مسټ انسټالوئ صحیح ده نو نور مو په الله سپارم چا چې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز چینل سبسکرایب کړئ ویډیو وګورئ لایک او کمنټ ضرور ورکړئ انشاءالله سی یو نیکسټ ټایم الله پامان